السلام علیکم ګرانو کتونکو زه حکیم الله د خلا ټی وی سره ستاسو په خدمت کې یو خولي پروګرام سره حاضر یم نن زموږ ملمه چې ډېر بهترین انسان ډېر خولي انسان د ډېر وخت نه چې کوم وخت د پښتو فلمونه افتتاح شو دا غې نه مخکې د فلمونو کې کردار به کولو راتلو به تاسو سره به هغه په خپله تعارف هم وکړي چې دا څوک دی د کوم ځای دی او د کوم کلي دی او د دې کراچۍ ته چې کوم وخت د فلمونو افتتاح وشوه نو هلته چې دی لاړلو دا څنګه لاړلو نو دنه په خپله تپوس کوو نو جناب سید عالم صاحب سید عالم صاحب ډېر ښه انسان دی راځي چې ستاسو ملاقات ورسره وکړو السلام علیکم سید عالم صاحب وعلیکم السلام وعلیکم السلام آباد اوسئ خوشحال اوسئ سید عالم صاحب څنګه طبیعتونه څنګه دي شکر الحمدلله فضل الله تاسو دواګانې مشرانو دواګانې دي خیر خیریات ټیک ټاک یو سید عالم صاحب دا راته وایي چې دې وخت کې خو ستا ایج ډېر زیات دی که نه عمر دې ډېر شو خو دا راته وایي چې دا انډسټری هغه وخت خو ته ځوان یې چې دا پښتو فلمونه چالو کېده دا د څلور ورځې زه مخکې په چراټ کې وم یو لوی افسر سره وم که نه کمانډینګ صاحب سره آرمی هغه سره وم امریکې ته تللی بیا یې مو باباجي ته تره ته مې وویل چې دا به م امریکې ته ځان سره بوزم د ماشومان هم راسره ځي خو لیکن هغوی اجازه سره نه کړه ځان سره کراچۍ ته بوتللم چې کراچۍ ته یې بوتللم یې مو ورته یو تره وه هغه یې ځان سره ملګری کړم ورته یو هندو وه جیسیانن نومای وه جیسیانن جیسیانن هندو وه پوه شولې و عضوي نومای سنتې شوه پوه شولې هغه ته یې ویر وسلم هغه سره یې زه په کوربه لګوم او په دوران کې پوه شوې عشق لیلا شوټینګ شروع وه عشق لیلا پاکستانی پاکستانی سنتوش او سبیا وه پکې نو په هغه کې م فوله چې په سټارټ کې یو کردار مو وکړه رای کړه اما صاحب راپورې خندېدل یک دانه مو مې دا سټارټ شوټله پوه شولې بیا مې چې فلمونه جوړو نو بیا مو حمیده فلم جوړول حمیده حمیده نو سرینا چانس مو اعجاز صاحب ته ویر کړ پکې اعجاز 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 دورانی پوه شولې بیا کېدله کېدله کېده اولاد فلم مې جوړول دا وړاندې وروستو فلمونه واحد بورا صاحب ته مو چانس ویر کړل دغه وخت کې د اردو فلمونه چې ته تللې وې د اردو فلمونه د اردو فلمونه پښتو یې نه و شروع پوه شولې زه ورته بیا یو بل پیردوس نومای وه هغې ته مو چانس ویر اکیله فلم کې پیله فلم یې وه دا فلمونه د دغه د سنتوش شو که څه شو ده جوړول که څنګه جگجیت صاحب جوړول هندو چې کوم فلم ساز وه پروډوسر وه ښه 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 دا بغه جوړول ښه ښه پوه شولې نو هغه خو به ډېر ډسټریبیوټنګ به کولو انډیا کې به څه داسې دغه دغه مطلب چې یو دفتر یې په کلکتې کې وه په بمبئی کې وه
په کروچای کې و په پېښور کې و په منځراس کې و او په روس کې دفتر وي د فلمونو کاروبار به یې کوه غټ غټ بزنسمین و ټوله دنیا یې پېژنه مشهوره اداره وه او ډېر ښه انسان و ډېر ښه انسان و نو کسه بیا چلېدلو مو یو بل سیټ و سبزادي سیټ نومای وه هغه ته مونږ یو فلم جوړ کړ د وطن مینه په خپله مې پکې کردار کړی ده مو جوړ کړ سبزادي سیټ ما ته سیټ ته یې ویلو چې رازم هغې رازم چې د پښتو فلمونه کوم وخت شروع شو اول خو د شروع شوې ناوې دغه سوري د یوسف خان شیربانو یوسف خان شیربانو وخت کې ته وي یوسف خان شیربانو کې ما پخپله کار کړی او پروډکشن مې هم سنبال کړی دی هغه عام جوړ شولل نو په هغه کې یو کردار او په کور باندې مې قبضه وکړله او شولې په کې استابال مې جوړ کړل بدر صاحب راغله چې ته څوک ما چې د کور خو ما خسته ته خور و مور تا ظالمان ډېر ظلمونه کوي ای کورونه یې شړلي اوس په کور باندې ما قبضه ده ما ته جواب چې دا کور بنایي کې دا زما ده دا راته وځم امور د مخور چې ته ستا امور او هر په شیرغون کې ستا تر بونه په باندې ظلم کوي وروره دا غه به غیرت او دومره همت یوسف خان راځه ما ته بره دي راځه الله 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 اور شو له بیا بل کردار و پټټا کې او شو ډیرانا هندستان ته فرید آباد هندستان ته راشي او ته چرګې پټوي پخ دوران کې ما گرفتار کو ساکی صاحب ته ما پیش کړل چې دغه په یو په وی ریځ کې 1500 چرګې پټې کړې دې کړې نه او دا ما لا سر گرفتار شو ده چې دلم لاره دار ته وایا چې دغه وخت د پښتو فلمونو سټار شروع شو دا فلم ډایرکټر سوکو او فلم ساز سوکو د دې کہانی نوی سوکو او شاعر سوکو مطلب چې دې کہانی نوی سالی حیدر و جوشی و او شاعر هغه و او یو سلیم سا و ډاکټر سلیم آی شاعر و او شروع و ډایرکټر چې کوم و هغه عزیز تبسم و او موزیک ډایرکټر چې کوم و لال احمد و لال احمد و پوش ولی او دری پټنران و دا یو نظیر صاحب و یو قاضی صاحب و یو کیمرا مین نوم نوم نه راځي خو هم درې پټنران و دا پکچر جوړ شل بیا پکچر یې په خپله ولګوه ښه بزنس یې وکړل اګه نه بعد اعلی ګوله را اوچاته شوله ایوب نومای و ایوب کیمرامین و هغه چې فلم جوړو نو ادم خان درخانه یې شروع کړل ادم خان درخانه یې مو جوړ کړل په هغه کې مې هم کردار کړی دی و چلې ده وچا پکچر مزه لګو د فلاپ شوړل پوه شولې بیا کېدله بل سړی راغلل و چې فلم جوړامه نو بیا مو چې فلم جوړ کړ پښتون تورا هغه کې مې هم کردار ده کېدله فلم هم ریلیز شو بیا یوسف راغه مو جوړ کړ شیرالا څه نوم ده زه خیر دی راځي برور براځي دا راته وایي سدلم لاله دا خو تا خو هغه وخت کې د دې فلمونو شوق ته و چې د فلمونو خو تا د پاکستاني فلمونو وی کتل و مو شوق نه و خو صاحب چې نوکار کړم شو نوکاري مې کړل نو پوه شوې دې نه شو بیا پکې بیا ټول کاروبار و ما په خپل سنباله ولا شوق دې هغه دې نه پیدا شو پیدا نه پیدا شو عزت مې و قدر مې و پوه شولې بچا پجاس کے بتر مرا تر ما پہ ہور تے پیسے بھی میرا اڑلے چا تا لالا سردار خان تا او شے شت سلی اگے رازو خیر دے اگے دغه کوم بیا خدا انڈسٹری لاہور تر آلا لاہور تو سر تر علی کسنگ زرا غلم پہ ہور تا آ فلم چ تکوم خائیں وطن مینا آ میں ولا گا ولا چا میں ولا گا ولا او چر سب زلی سے لاڑ کرا چے تو واپس ز سردار خان لا اور سب اترم چ تب کرا چے تا نہ جے ہاں اے جی سنن سب نو کری بند کے اے مو سر بے بیا بیا جے د گوس شو نو مو پیچ فلم شروع کر ارمان
نیم کرده بیا مو بالا فلمونه جوړ کړل کنه اکرا نیمګړ ارمان وغیرہ وغیرہ ډیر فلمونه ما خو ستا کردارونه ډیر لیدلی هغه یو فلم و چې راکسا کی راچ نور نشه شما انګار فلم و انګار هغه کې ډیر هغه بدر سیبل تا هغه شراب ورکی دغه ورکی بالکل بالکل راکسا کی راچ نور نشه شما لا من نظر لگی پیر سوی نم اشتا آغا مون دیر کلو پی وزر که سردار خان للا تا پا دالات که تیپ پشتو ما تیپ خا خا تیپ مکورم لکه مختلف که درونه کدی مختلف که درونه می و دو بزا که درونه تیمم نمیلاوی دلو صحیح خواه دیر پروڈکشن می سب بالا والا تا تام پتا دا بلکل سدالم للا مونگ سا خو پتا را دی خبر استاد ټیلنټ مونږ ته پته را استاد کردار مونږ ته پته را او بل خبر ته خو دې انډسټریل ډېر ژوند ورکړی دی خو دا راته وایي چې دا یو خبر عرض کوم چې د دې انډسټری والا څوک تپوس ته کوي انډسټری والا تپوس ته کوي بازار ته به تپوس کړو بډ شو خدای به وباهي جانم په جانا جانا دې ځان مرګ دا واخله دا اوخې پاکې کا پاکې کا اوخې پاکې کا تاسو یو ځل مخکې د خپل نیکه د مرګ لپاره چوټي اغستې وه هغه خو دا هغه وخت خبره وکړه جی جی او دا اوس د دې وخت خبره ده باید دربغ به تپوس کړو را تللو به هم دی دا هر څه ستا په سر وشو زما په سر نه به هغه بدماش سره تا خپل بدن وخلو شاید به تپوس کوړو کې په پلاس کې شوای سردار خان زوای دا انسپکټرا اوس په درته زه خپله لوفر خیم چې ستا قانون مو منی چې دې ته لوفرې وایي دې ته لوفرې وایي هغه به تپوس کوي ما به ټولو خلکو قدر کړه یو کی بیا فری دی دیدن فلم والا هغه ټول کاروبار ما په لاس کې و تام ته ډېر ښه پېژندلو بالکل جی ما خو ډېر ښه پېژندو ولې چې موږ ولا ممتاز صاحب ولا فلمونه جوړ کړي دي او بل یو خبره ارز کوم سید عالم لالا چې دا راته وایي اوس ژوند او هغه ژوند کې سفر کو هغه ژوند اوس داسې ده دا به ژوند خو ډېر ښه ده هغه ژوند چې کوم از شیطان ژوند و او شکر الحمدلله نیکه مالا بچی می دي پوه شول او افسران هم دي پوه شو پیسې راته داخلې کړلې حاجي اخبار مې نه څه شو حاجې راباندې وکړلل بیا زه دا نسې د بدرام بدرام لګېدلم و چې دا کور ټیک نه ده حاج زه هم وکړل اوس فلمونه هم جوړی پوه شو نو ما فلمونه نه بیا نفرت ښودله بالکل بالکل خبر داسې ده دا راته وایي سل علم لالا چې بچی دې څو دي بچی مې شپږ دي خیر ښه شپږ بچی دي نو دی فیل سره تعلق لري یا شوق شته نه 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 دې ته تر خپل مونځ او داسې شوق ده پوه شولې ای ګجرې سره یې مینه ده په بچو سره یې مینه ده ما ښه قادر کې ښه عزت مې کې پوه شولې هېڅ قسم ته تکلیف تر اوسه پورې ما ته نه ده راکړی او پنځه وخته دوا وې ځکه چې الله به کامیاب لره امین بالکل سید عالم لالا دا راته وایي چې د پښتو فلمونو کې ما یو فلم ستا کتل اصلي مجرم په هغې کې د لیکت مجر سره ډېر ښکلی کار کړی و بالکل اصلي مجرم و لیکت موږ ډاکټران و دواړه دا صیب خان زخمي شي پوه شول نو لیکت صاحب د خدای به یې بټ شوی ده اوس هغه زه به یې ولګم چې ته منډه ویر شه مریض څه رنګې ده اوس په تلکیل چکره تللی وم نور چېرته تللی وم تا ته څه پته ده چې په ما باندې کوم حال راغلی دی وایي داسې وکړه چې زه د مپروانه باندې د سرکول لپاره تللی وم داسې وکړه چې زه خپل ځان ته د پټرول لپاره تللی وم بس دا څه ګاډې واډې خبرې کوې حکیم صاحب ګاډې واډې نه همدې ګډ وډې یا دا حقیقت خبره کوم پته نشته چې دا رسپي د کوم ځای نه لاړو چې د ګورخان په کور کې را پرېوتو د اس نه را پرېوتو او د ګورخان په کور کې را سملاستو دې ما ته څه خطرناک جاسوس کاري دا رسپي نه چې زه ویره مریض ټیک ټاک راغلم ویتامې چې میجر صاحب مریض ٹھیک ٹھاک دا پوه شولې آ په ګاډۍ ځلو شولې زه مې سره په ګاډۍ ځلو شولم پوه شولې زه مې سره په ګاډۍ ځلو شولم و چې مو بار بار خره دا کردار مو په کاځه کړه اصلي مجرم ښه نور جی دلته کې اوس
جون خپ خوشاله دی خپ دغه دی ځان لادي عمر ډیر کا او خدای دې بیا م حج لبوت لګه خدای در باندې بیا م دغه خپل زیوري دغه سید علم لاله دار ته وایا چې ډیر عمر دې انډستریال ورکو ډیر عمر دې ورکو ولا نو دې کې کردارن بدیم ډیر کړی خدا را ته وایي چې خوختي پکې څوک ودا کارانو کې څوک خو ګلو دا هیرونه کې څوک خو په هیرونو کې ما چې کومه خوا هوا اے خور په شکل یاسمین خان بالکل او دا هیرو په شکل کې هیرو په شر کې خمر ګرای مو او شولې بایدار بخت وو او شولې بدر صاحبم خو لایکت میجر صاحبم دا ټول مشرخوي ورونو غو دا وخت مو چیرې ولا او ټول ته دوا کو چلا ځای او به ټول د دنیا نه لاړې سفر کړه دا چې دلم لاله فلمونو کې دم کار کړی دی ډیر دغه وخت ور کړی ولا س ایوارډ یا صدا سي دغه ته ملو شوی دی ایوارډ می وارد وتر نو په وارد پسې من ته توجه ور کړی دا بس اکی مولا نو ما ور سره ناس دا مې خمر غراي وو بیا به د سر تر بیا بم کې سټ جوړولې ډرامې بم جوړولې کله په ملاقات کې وو کله په سواز کې وو نو ډرامې بم جوړولې او شولې و بڼو څلو په بڼو کې ګډېره ډرامې جوړې کړلې پوښولې یار سه دلم نه زه خو دې منم که څوک دې پیژنې او کوي جنې نه زما چې دې زه خو دې قدر کوم مل دې عزت وکا او بل خبره ما ته خو پته را مونږ بتانه د کیمرې کار غشتو کیمرې به سره وا او د تمې چې لاله د شاټ والا نو تب موله داله انګل را کو دا چې خسته انګل به درا کو چې لکه دا وګوره دا چې ټیک دی نو مونږ ته هغه یادېږي چې ډرامې به سره کولې به مونږ ډایرکشن او ستابه کیمرې مې نیو او نو ډېر مننه کوم ډېر شکریا کوم تاسو سره ملو شم دا سره باندې ولګی دی لکندستا کې جی او باز یو فلم جوړ کو وګی تګی ها ما ځکه فلم وګی تګی ا مو جوړ کړل په چا ملاقات تلړو غام را سترا وکنه تنو ما دا نو شیروان صاحب ها هغه سم مشپیر دی ښه هډر مې مو جوړ کې او خیرونه مو جوړ کو پوس بله او سید عالم الله سډیره مهرباني ډیره شکریا الله دې قدرمن کې عزتمن شي الله دې عزت امين امين مرګرو دا زمو خپل مرګره سید عالم لالا چې دا ناوي د یوسف خان شیروانو والا نواله اخیری فلم اخیری فلم یو اخیری فلم اقرار او اقرار اخیری فلم اقرار الزام دا اخیری اصلي مجرم ها او شو دا اخیری فلم دا اصلي مجرم اقرار دا اخیری فلمونو دا پختو دی نسای کې وخت تیر کو خو وخت تیر کړی دی او ډیر خپل کردارونه هم کړی دی خپل دا ټول اداکاران چې سونو دی پیژندو نمونه هم نتا واغست دا پکې خوخم خا اداکارانو هیروان یاسمین خان دا خا اداکار دا خوخی اداکار وا چې ودی وسره خو وخت تیر کړی دی نو دوستانو دا زمون د نن نه ملما سید عالم لالا تاسو لیدو نو زه د سره د اجازه غواړم او زموږ د چینل چې د خپل لا سبسکرایب کړئ لایک کړئ موږ تاسو ان شاء الله خپل خپل پروګرامونه خایو د دین علاوه پندسته کې چې څونه مشهور خلک دي کدی انډرسن اوټ ان شاء الله تاسو ته موږ د سکرین په ذریعہ خایو او ډیره مننه د دم ډیره مننه او ډیره شکریا نو اجازه راکړئ د الله پامان السلام عليكم.